چا زما د ژوند تپوس کله می پکور کې څوک تپوس کې خپکان ته می ګوري نه با زړه می ځان لدن نه ختم کچ غرمه چې وې مزار به خام بس خرو چې سر چې وې مرمه بس خرو اولور می زی مدرسې ته دا یو وړه ده او بس زه خو وایم چې زه د خپل کور نه مدرسه جوړه کړم خو زموږ د دې کور نه خلک نفرت کوي ټول غمونه می په سر دي چا هم زما نه تپوس نه کړ په مدرسه کې به دا کلام وي که نه هغه به هم دا وي که نه دا زما لسم قرآن دی چې زه دې خلکو ته یکدم وي نه ستوري د اسمان نه سپوږمۍ غواړي باچا د دې ښار خلک اوږي دي روټۍ غواړي باچا السلام علیکم مینوال زه د مردان په یوه ګمنام سیمه کې حاضر شوی یم زمونږ یو خورکۍ چې د شازیه په نوم سره مشهوره ده زما په خوله باندې څه الفاظ نه راځي چې دا زه د دې ذکر وکړم مونږ ورته انګلیش کې برودل هاوس وایو په هغې کې زه موجود یم الحمدلله دې دا کار پریښی دی خو بیا هم څه خلک به راتلل او دلته کې به د هوس هغه خپلې کارنامې کولې د دې په ذریعه نو توبه خدای توبه الله مې دې معاف کړي چې دا هغه وخته ولې جوړه شوه او بیا چې کم دی نو هغه کار یې پریښودو په دې ولې مجبوره وه چې دا کار یې کو او دا کار یې ولې پریښودو الحمدلله ډیره ښه خبره ده چې پریښودو خو د لوی اختر اختریز مازیګر دی راغلی یم چې د دې پوښتنه وکړم او د دې په سر لاس کېدم چې ولې په دې باندې مجبوره شو چې دغه غلط کار به کولو او آیا اوس هم چې دی داسې رونه شته چې د هوس دپاره به راتلل او دلته به پوښتنه کوله ټلیفونونه به یې کول نو آیا اوس هم راځي او پوښتنه کوي که نه السلام وعلیکم السلام څنګه وروره ښه اختر دې مبارک شه مننه چې دلته راغلی زموږ دې کور ته تاسو د شازیه په نوم سره مشهور جی جی او جی سره ته وایه چې د دې نه مخکې دغه کار باندې تاسو ولې مجبوره یاره بس وروره هغه خو ډېرې مجبوریانې وې زما خو هغه مجبوریانې به ما ختمې کړې هر څه مې ختم کړه اوس مې دا څلورمه میاشته شکر دی چې توبه مې وباسلې ده هر څه مې پریښې دي خپل مونځ اودس کوم خپل بچي بس ساتم که څه وي وخورو که څه نه وي نه خورو ناس یو خو بیا مو هم خلک نه پرېږدي دا ډزې راباندې وشوې په کور ولې درباندې ډزې بس د دې کلي نه خلکو لر کړي وو دا خو زما ډېرې انټرویانې وشوې او ډېر خلکو ته مې وژړل ډېر پر یادونه مې وکړل او ډېر خپل د ژوند ټولې بیانونه مې وکړل خو دې خلکو کې احساس نشته خلکو چې تاسو باندې ډزې کولې نو څه وجوهات نو د دې کلي نه خلکو لر کړو بیا د مردان ډي پي او صاحب زه دې خپل کور ته راوستم په دغه خبرو یې لر کړو چې تاسو غلط یې بیا ما د دې کلي مطالبه ومنله ما په قرآن لاس کې خود په یو قرآن نه دا زما لسم قرآن دی چې زه په دې خلکو ته لاس ږدم خو لا به د دې خلکو نه ایمانونه تللي لا به مسلمانۍ ختمه شوي او دغه دا بیا راغلو بیا درې میاشتې مونږ یو ځای بل ځای تېرې کړې په داسې کورونو کې هم تېرې کړې چې بجلی نشته اوبه نشته مونږ پکې هغه وخت تېر کړو بیا د مردان ډي پي او صاحب مقدم خان انعام جان خان زه دې کور ته راوستم چیرې اوستم ما باندې درې ورځې بس کور کې مې پنځه ورځې تېرې کړې بیا راباندې ډزې وشوې هغه ډزو کې زما نه حکومت ته پوس کړی دی نه د دې مردان داسې یو ناظم راغلی دی نه د مردان داسې یو پښتون راغلی دی چې ما دا کار پریښی دی او ما ته چېته یو دړی اوړه راوړی دی چېته کیلو چینی په لاس کې راوړې ده لی زما د دې ډزو ته پوس کړی دی چې دا تاسو باندې وشوې دا ولې اوس خو ما هغه غلط کارونه هم پریښی دي نو دې غلطو کارونو ته مجبوره ولې شوې بس ژوند دې سخت راځي که نه هغه وخت هم زما بچي واړه واړه هغې دپاره مې دغه ګډېدل او دغه جینکۍ او دا لار اختیار کړه اوس شکر الحمدلله د الله لاک لاک شکر دی چې د دغې هر څه نه مې داسې نفرت شوی دی چې بس دغه آواز راته څوک کوي نو بد راباندې لګي دا څلورمه میاشته چې نه موږ پردی سړی لیدلی دی نه مو پردی ښځه لیدلې ده نو چې د هغې نه مخکې به تاسو سره ډېر خلک رابطې وې ګفټونه به هم درته راوړي وو ډېرې ښېګړې به کولې چې کله دغه غلط کار باندې مجبوره وې چې اوس دې ښه کار طرف ته مایله شوې نو څوک تپوس کوي نه جی نه نه موږ کره اوس سار موږ دومره سخته تېره کړې د اختر زبرګ ورځ ده ښه زموږ خپل هم شته ښه مو پردي هم شته ښه هر څوک شته په دې مردان کې ښه پښتانه هم شته خو موږ د اختر سار داسې تېر کړی دی چې موږ کره د روټۍ درک نه لګېدو نو غلط لارې ته خو خامخا په دغه وجه باندې اختیاریږي چې سحر مو ناشته څنګه کړې سحر اډو ناشته نه ده کړې قدر ته چا راوړې د اختر مازیګر دی ته خلکو به وخې سنبال کړي خوړلې به یو تقسیم کړې به موږ لا خوړم لا روټۍ هم نه ده خوړلې دا څلور بجې دي لا پنځه بجې دي نه مو ده خوړلې چې خو موږ سره د دې کلي خلک غم خو عادي نه کوي نو غوښه به راته سر راوړي او داسې خو به چې زموږ هغه غلط کارونه کول نو د مټیانو ډبیانو او غوښې دا دومره غوښې به وي چې موږ کره به شپږ میاشتې خلاصېدې نه زموږ به په یو بل کره یخودې وي اوس چا زما د اختر نه چې زما څلورمه میاشته روژه تېره شوه په روژه کې ما دا کار پریښی دی زما چا تپوس نه دی کړی که دې په دې مردان کې خلکو وړه ورکړو
په مردان کې خلک خلکو له سوداګانې ورکړې خو په مونږ تېره شوه په ناره لوږه پارسه تېره شوه هغه سخته ډېره غټه وه اما تېره کړه نو که تاسو غلط کار کوو خلکو تاسو ډېره ښېګړه او مرسته کوله نو دا ولې ونه کوئ چې ستاسو د خپل کور یو مدرسه کې بدل کړي کیدی شي تاسو سره ډېرې ښېګړې وشي او کیدی شي د خلکو دا ذهن دې طرف ته مایله شي چې یاره دی اوس غلط کار پرېښی دی او واقعي چې کوم دی نو یاره دی د الله او د الله د رسول کار نو دغه به هم زه وکړم وروره خو لکه دا قرآن به په مدرسه کې به دا کلام وي که نه هغه به هم دا وي که نه دا زما لسم قرآن دی چې زه دې خلکو ته اقدم راخلم ورپسې چې ما صحیح لار اختیار کړې ده ما واپس مه مجبوروي په دې قرآن کې خو ځکه الله پاک ډیر دغه پیدا کړی دی چې پیله کلمه راغلې ده او بیا دا قرآن راغلی دنیا ته او دا زما لسم قرآن دی چې زه دې خلکو ته اقدم چې ما دا هر څه پرېښی دي او د الله لار مې اختیار کړې ده او څه زما د خپل کور مجبورې ډېرې دي څه مې په خپل کور کې پریشانې ډېرې دي پریشانې دي اوس پریشانې وایي یاره پریشانې مې دا دي چې زوی مې دغه شانتې دی خاوند مې داسې دی دوه لوڼه مې دي یو زوی ما ټیم په ټیم رزق پیدا کول غواړي دوایي پیدا کول غواړي د هغې جامه کپړه پیدا کول غواړي چې سار شي ویم چې غرمه به څه خورو چې غرمه شي ویم ماښام به خو څه خورو ټول غمونه مې په سر دي چې هم زما نه تپوس نه کړو پیغلې دي له خیره نه یو د دولسو کالو دی یو د غوړ چا زما د ژوند تپوس کنه مې په کور کې څوک تپوس کوي خپګان ته مې ګورې نه به زړه مې ځان له دننه ختم کړه چې غرمه چې ویم سهار به ماښام به څه خورو چې سهار چې ویم غرمه به څه خورو زما په سر ډېر غمونه دي زما د ژوند چا تپوس نه دی کړی او نه کوي زه دې میډیا ته ډېره په مجبوریا کېناستم زه بار بار دې خلکو ته یم چې ماما مجبوره وای زه ډېره په دې خپله زندګۍ تنګه شوې یم چې دا چا څوک نه وي د هغه د شین چت باچا ضروري یقینا چې ستاسو په دې شلېدلې لوپټکې چې کوم دا ټکونه دي نو دا به د مسافرو ته دا به د پښتنو ته ښکاري نو دا څه د شوق نه نه ده لګیا او دغه کار یې نه کوو اوس بار بار تاسو ته مینت کوي چې د دې قرآن په خاطر دې دا کار پرېښی دی نو داسې نه چې دا دغه کار ته بیا دوباره مجبوره شي او د دې مجرمان به زه او تاسو یو په یو معاشره کې چې غلط کار کیږي نو په هغه چاپیرچل کې هغه کس خو مجرم یی خو دې سره دا خوشه چاپیرچل کې چې کم خلک یي یا زمونږ بادشاهي وخت حکومتي وخت نو دا هم مجرمانی لہذا د خدای د قهر نه ویریږي د خدای د عذاب نه ویریږي چې دا خورکه په دې باندې بیا مجبور نشي چې دا د غلط کارونو ته بیا مخته نشي نو دې کې به یوازې زما ګناه نه وي د دې ګناه به نه وي او هغه خلک چې کوم غلط کارونه کوي د هغې ګناه به نه وي یقینا چې دی کې بس تاسو هم ګناه وي کالونه درته راځي ډېر راځي ډېر درز لیونۍ شوم بیماره شوم کالونه راځي دا مسافر راته کالونه کوي ډېر پکې ښه دي ډېر چې چا را سره څه کړي دي الله دې ول ډېره لویه ورځ ورکړي د اختر ورځ ده خو ډېر مسافر پکې زمان هم زیات کنجران وي موږ خو کنجر تو پرې خو د خوا کنجران وي څوک غلط تصویران نه لیږي څوک چې ویډیو کالو کې نو ځان به راته وښیي څوک پسه کوي څوک پسه کوي نو ما ورپسې نن بیا دا قرآن ناغستی دی چې د مسافر ټول مسافر یې او الله دې هغه مسافرو له زندګي ورکړي چې څوک زما قدر کوي او الله دې ولله ډېر څه ورکړي او چې څوک مې قدر نه کوي نو نن د جمعې ورځ ده نن د اختر ورځ ده او دا قرآن مې ورپسې راغستی دی چې خدای هم دغه هلته نه چې څوک پردې تور سری سره غلط کاروبار کوي غلط روزګار کوي او غلط خبرې کوي نو د دې قرآن د برکته دغلته نه پاکستان ته په تابوتونو کې راشي او چې دکلته کې غوښې معلومې نه شي زه خو دوی مسافرو ډېره تنګه کړې او ډېره زیاتې اوجړولم د اختر ورځ د نن د اختر ورځ د ماته پکې ډېرو خلکو غلطې خبرې وکړې نو زه ورته وایم چې ما ته هیڅ مرالیږي خو ما ته غلطې خبرې مه کوئ ما دا هر څه پرېښی دي او د الله لار مې خوښه کړې ده تاسو ما ته هیڅ مرالیږي ما له به الله راکوي خو داسې مسافر پکې شته چې ما له ډېر قدر کوي ما له ډېر عزت کوي زما بچوله دوه روپۍ رالیږي خو چې دا ټول دغلته ټول مسافر وي او دا ټول داسې مسلمانان وي داسې ښکلې ځای کې ناست دي چې هلته کې زموږ د نبی علیه السلام کور دی او هغې کې ناست دي او دا خلک دا غلطې خبرې رالیږي نو دوی د خدای د قهر نه نه یریږي که چېرته داسې ممکن وي که نه چې تاسو کار پرېښود د مسافرو کې یا په دې مالدارو خلکو کې داسې یو کس وي چې تاسو له روزګار روان کی نو داسې مو خوښه نه ده چې تاسو په کور کې دننه په عزت سره خپل روزګار کوئ ولې م نه ده خوښه زما څلور میاشتې وشوې چې زه په دې خپل کور کې ناست یم ما نه پردی سړی ولیده نه مې پردی ښځه ولیده خپل مونځ اودس کوم که یینو اخرو که نه یینو بس اوده شو د چا نه مې په دې چم کې نه ده غوښتې
او کسرا کر نه وینو نه را لسوکرا کای او نه سوک د چانه غواړم د سلور میاشته تاسو څنګه تیریش د سلور میاشته زمونږ داسې تیریش چې بس کله روټه وی کله نه وی روزه مو ډیره په تکلیف کې تیر کړ بیا پر دې کورونه ډیر په سخته کې تیر کړ ير ما ډیر سخت سلور میاشته کې ولې دي خو سختو کې خوشاله يم په دې ژوند خوشاله يم دا په دې زندګي خوشاله نو یو رور مسافر پیدا شي چا وی جستا سو د دې د غزه مزه اخلم نو دا سم خوخ نه چې تبلیغ کې لاړ شي ولګ وخت ولګوي خپل بچی ځان سره بو ان زه خو خوشاله ما ولې نه وای خلا چارا لسکړی نه دی دغه او دوشته پکې مسافر ماته پیسې را لګلې دي زما پیغه یو ټیم گزاره شوی د خرور په پردو ورکړو خو مسوک نه کیږي کنه خپل سره کاروبار سٹارټ خپل سره کاروبار مې وېس بچول مې سوک سو کی لا کور کې راته سوک سر روزګار روان کی نه خپل ځان د پاره مسافر دی او زه په مسافر وډی رضیاته خپکی گم زکه چې مسافر د خپل بچو د خپل مور پلار د پاره تلوي سخت اختیار کړی وي زه په ډی رخه پکی گم ما ته اړیو سړی درونو د بچو په شان تخکاری خو اغه کې داسې سم مسافر دی چې اغه کې احساس نشته په پاکستان کې داسې خلک ته چې اغیم را ترنګونه کوي زه ورته ویم رو زما دا قران نه ویني خو لکه دا مسافر را تډیر کوي زه تاسو سره یو مشوره کول غواړم د کیمرې مخې ته چې دا سه مخه نه چې یو لور کې تاسو کوم دی د الله په لار کې ورکې وغید باندې د دین سبق وای اغه را لوی شي او غا چې کوم دینو اوم دې کور کې د دینو د الله د دې قران چې کوم دی درس کیږي نو دا سه مخه نه چې د غایو سیستم روان زما خو ډیره زیاته خو خدام چې تبلیغ تم لاړ شو دا ټول بچی می لاړ شي زلاله شم او کستاسو یو لور کې یا یو بچوړ کې په دې کار راوړیږي نو بیا به په تر سه لور مزي مدرسې ته کنه او لور مزي مدرسې ته دا یو وړه ده او بس زه خو مچ زه د خپل کور نه مدرسه جوړه کوم خو زموږ د دې کور نه خلک نفرت کوي ارسه د ته پته د خلک ته نفرت کوي زموږ د کلی خلک زموږ نه نفرت کوي دا د اختر زبرګ ورځ ده مونږ سار مونږ کر د وړو درک نه دی لګېدلې غرمه مونږ روټه نه ده خوړلې مونږ کر دا کلی دا قران مجید می په لاسو کې دی که مونږ کر د وړو درک لګي لارا کر د غړو د چینه درک لګي بس ناس یو غټیم له خدای پاک را کی سوک نا سوک راته زر 1500 روپے موبایل ترو لیږي زمونږ په گزارو شي خدا د اختر رز ده زما بچو سار جړل چې مونږ لمدا وانه غسته دا نور کله چې غلط کارونه ورس بډیرو بس وس نشته خدا ژوند می خوخته تا خو خپل ما کپڑے ولید تا حالات نیولې بچو لدې جامه پیزار اس مې نه دی کړی دغه دی بچی مستا مخه ته ګرځي اس مم نه دی کړی نه مسمم نه دی غستی مسافر راته ویل دي چې تنخواګان بند دي بیا راته سخل کوی چې اونډې بند دي اختر نرستو بدر کنو بس غیلې د خوده زندگی ورکړه کاغی راته سره ولېګل نو بیا په بچو ته کوم خود غریبانانو به عمران سیب ساختر وی یقینا چې د غریب سړی اختر چې کم دین او اختر نوی اگر چا د لوی اختر د روز د قربانو د خوشالو د سوکالو روز ده خو بیا هم که تاسو راشي او د دې خورکه خبر واخلې نو دا به ډیره بهتره خبره وي ځکه چې زما دا کیمره دروغجنه کیدی شي خو تاسو د سترګې دروغجنې نشي کیدی په خپل دا وینه او دې سره مرستیال شي د دې چې کلما دا کې چونو قتل نو هغه چینی د چینه برابر نه ده هغه وړي د غړو برابر نه دي او اټدان مې نه دی قتلې او په دې ټول چم محلت کې چې کم دینو دون سکنو چې دی له وخه راوړي وي کدا ار څنګه دی دا بیا انسانان دي کدا غوخه چې دی سوک چاته ورکینو زایقه یې نه وي چې را زناور خو به خوري کنه نو کدا انسان نه وي د زناور په نظر خو به ورته کتلی و چې را غوخه نه وازغه خو به ورته را لګلې ونو وازګې نه مومزان لړلې ستې او جی او دونه سوک نو چې دی تاسو یې کړې وي زه ډیر نه پويګم خو صرف دونه پويګم چې د دې اختر پر راشم او د دې د کور حال احوال تاسو ته کېدم چې ولې دې مجبور شو او یقینا چې دې مجبور شوی نو دې کې خود دې لاس شامل دی خوده کې مونږه زمونږ معاشره زمونږ حکومت او زمونږ دا ټول چې سمره خلق دی په دې کې مرستيال دي تر ته وایي چې لګ زوړ غونته کې هغه زوړ وخت ته زو د کم کم محکمه او د کم کم د خلک ستاسو درته راغله ار محکمه را تراغله ده ار غټ افسر را تراغله دي ار غټ سړی را تراغله دي ار غټ ناظم پختون را تراغله دي ار څه زما دي کور تار یو سړی راغله دي اوس می سو کوم تپوس نه کوي ار یو سړی زما کور تراغله دي ار خ تاسو باغې سره ډېر تعلقات نو پکار د چېغي تعلقات پکار راو بس بس تعلقات نه کی نه پکاریږي کنه بس چې کار سړی پری دینو نن سبا خدا سم لار ما اختیار کړې زما دروازه چاونه ډبوله
چې هم داسې زمي دل راوړې دي او دغه لار چې می اختیار کړې و د شپې به ما ته یو ولس یو ولس لس لس بجې ورنه بيد چا براته پیر وړو چا براته روټه وړو خدا ته پوس په کوچ سشتا اوس اوس نه هغه ته پوس سوکي او نو ځکه چې ما قران ناغست دي او ما صحیح لار اختیار کړې ده کوم غدل ته دا یو غختنه و چې په دنیا کې خلک ډیر دي او کا خراب خلک ډیر دي نو سب یاره زه خو هم خراب خلک ډیر دي جی خراب خلک ډیر دي خراب خلکو مرګرتي ار سوک کوي د سم خلکو نه کوي صدا څه خو نه چې تاسو د دنیا ته په خرابو چشمو کې ګوره یا تاسو هغه سترګو ته کوم چشمې لګیدلې دي نو هغه خراب دي کې دي چې تاسو یو خن نظر سره وګوره د کور نه تاسو چې کم دی د الله او د الله د رسول یو ذریعہ جوړ کې بیا تاسو سره ډیر خلک مرستيال نو ما دا اختیار کړی دی د الله رکنه شکر د درې ورځې مم لګولې درې سالپور کې مې کور درې ورځې مې لګولې دي مونځ او دسم خپل کومه او چې دا لاره مې اختیار کړه نو اوس راته څوک ګوري نه کنه نو دا ښه لار خو هم دا ده کنه ګوره شروعات د کلمې نه کېږي چې قرآن مجید خلک راواخلي نو قرآن نو قرآن مجید چې پیله خلک کولاوي نو پیله ته کلمه ده بیا وروستو خلک قرآن وایي کنه نو چې دا قرآن ما راواخیست نو زمانه خلکو نفرت وکړو چې ښه لاره مې اختیار کړه نو زمانه خلکو نفرت وکړو یقیناً چې ستاسو دا پیغام به خلکو کتلی نه وي ستاسو لاس کې قرآن لیدلې نه وي د دین مقدس کتاب زما په دې ټوله دنیا په دې ټول کائناتو کې قرآن دی لسم دی خلکو ته اکدم چې روره ما د الله زمم چې زما د کور نه څوک مدرسه جوړه کی موږ پکې د کرایې پیسې حساب امه خوخه ده که زما د بچی څوک مدرسې ته بوزي موږ څوک تبلیغونو له بوزي امه خوخه ده زما په ژوند کې شکر دی چې دا د خوشاله مقام دی چې راغو زه سمې لارې ته راغم خپل مونځ او دس کوم حکومت نه مې دا ګیله ده چې زه غریبه ښځه یم خو زه په غریبه کې داسې یو ښځه یم چې زه د ګنده لارې نه سمې لارې ته راړم په کار دی چې د حکومت هم ما سره مرسته کوي که نه زه د ګنده ډیران نه رالم او په پاک ځای کېناستم نو زه یې داسې نه یمه خوښه زما حکومت تپوس نه دی کړی زه بلس دې تاڼې ته لاړم ما ایسي چو سره ما ته یوي د ما د تاڼې نه وځه ما ورته وی ما خو هر څه پرېښي دي وایي زما راپوټ یې ناغسته ما سره دې کلي کې چا جګړه وکړه زما د ایسي چو د دې زما خلاف ته چې زه لاړم ما ته وی وستا کنجری وای زستا قرآن منم نو چې زمونږ افسران قرآن نه مني نو عوام خلک به څه ومني د ټول مسلمانانو د ټول کائنات او د ټول دنیا چې کوم نه د یو قرآن دی وای دا ته ځان لبانی ګوري اسی چوراته وی نو زه په دې باندې زه د چان نه یری ما په خپل زړه باندې د الله د یری دغه کار پرې خو زما د سچ باندې توبه سی غنا نو یقینو غچه ته دا سه پاکه غنا چې څنګه د مور نه یوی ورو دی ماشوم پیدا عمران سیب د دینه خو پس نشتا تا زما د کور حالات کته ته چم یو پنځم یاست مخ کی ما کر راغلی وی ما کر ودا کچن د چیو د چینو د غړو د هر سنس خا کی دوه ما بخل کوله سبزیانی ورکولی خو زما دا لار خو خه د پری د چ نبی زمون پیغمبرانو ډیره سخت تیری کړی دی او زمون نبی علیہ السلام بخل کو مونست نه پری خو د يهوديان غیب په شیشی را ورولې خزل خو غبه د الله لار نه پری خو دا او کانی به په ورول په سیخو به خپې کې خو دی زبم د الله لار نه پری دم پری د خلک ته ما سره امداد نه کوي دا خلک ته مال سره را کوي خو زما الله سره مینه ده زه الله لار نه پری دم کپما سوک ډزی کوي که زما بچی سوک مړه کوي که زما بچی سوک لالي خو نه زه د واپس د چار دا ډیمانډ منم او نه د الله لار پری دم ساده غیرت ته په دواړه لاسي ز سلام کوم او دا سوال بدل تخپل مینوالو ته دغه مسافر او ته واکدارانو ته اکدم چې د دې مرسیال جوړ شه دا پزړ باندې سوره دا سوره نه دا پزړ باندې دا خو نه دی او دا چې کم دی نو ډیره زپلې شوی د دې حالاتو ډیره زپلې دا نو مهرباني وکې کده دې مرسیال نشه جوړې دی نو دا متنګوي نو په اخر کې بس تاسو نه دغه گزارش کوم چې دا هم زمونږه و خور دا او په دې معاشره کې جون کې دا سده يهوديانو د نسل نه نه دا سده کفارو د نسل نه نه دا هم په دغه پښتنو معاشره کې رلوې شوی یو خور یو مور او د چا چې کم دینو بچی دا اوس په غوړم تاسو اجازه تخپل همکار کیمرمن ابوبکر سره عمران غزل عوامي نیوز مردان ان شاء الله